السلام علیکم زما د لر او بر خوګورونو او دوستانو زمستا سملګری خورشید خان زتاس د شمشاد په ټلویزیون اف ټي وی دبي څنګه نه حاضر ما سره د خبرونه چینو می دی مرحبا دا خو تاسو ته پده ده چې په دې خبرونه کې موږ سره هر پیره داسې تکړه تکړه هنرمندي چې هغه په خپل زبان یو ډیر غټ نوم یو ډیر غټ پہچان لري په نه خبرونه کې هم موږ سره داسې تکړه تکړه سیان شته داسې تکړه تکړه زلمی دی او یو پکې شاعر دی یو پکې ډیر ټیلنټډ زموږ ملګری دی او تعارف په تاسو سره زه کوم او نور په دې خبرونه کې موږ سره سندرې هم شته ډېر ګپ شپ ټوکې ټکارې دي نو زموږ سره چې کوم زموږ ډومبې ملګری دی هغه دی شاعر تاسو ته پته ده چې شاعري چې کومه ده دا د روح غذا ده که نه شاعري چې کله ښه شاعري چې کله موږ یې واورو نو هغه سره موږ ډېر زیات روح تازه شي زموږ نور دې نه علاوه تاسو د دې چې کوم یو نظم په شکل کې چې تاسو ته وړاندې کړی وو زموږ په فرسټ یونیورسری کې تاسو هغه مریدلې او تاسو ډېر زیات ستایلې او تاسو ډېر زیات خوښ کړی وو نو ګرانو مینهوالو موږ سره په نننۍ خپرونه کې زموږ ړومبی میلمه دی خلیل سواتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام خلیل سواتی صاحب څنګه چل دی تاسو خیر جی تاسو خیر صحت هم ښه دی ښه جوړی ښه برابرې په خیر راغلی تاسو دلته څه تکلیف خو نه وو نه جی ډېره مننه ډېر شکریه خورشید صاحب چې تاسو موږ له موقع راکړه نو زه مننه د اف ټي وي او شمشاد ټلویزیون اف ټي وی پروډکشن او ستاسو ټول ټیم چې موږ دې پلیټفارم ته د راتلو موقع راکړی او د دې نه بعد به زه خپل چې څومره کتونکي دي زموږ څونه مینهوال دي هغو ته زما طرفه السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو یو جهان مننه ګرانو مینهوالو ما تاسو ته ویلي وو چې زموږ سره یو بل ملګری دی زموږ ډېر زیات ټیلنټډ دی او هر قسم ته آواز وښکلی شي لکه زموږ چې څونه سندرغاړي دي که نه هغه که د زمونږ د پاکستان دی هغه که د زمونږ افغانستان دی او هغه که د نورو زمونږ نورو داسې ملکونه چې زمونږ پر روسیان ملک چې کوم دي هغو نه که زه تاسو ته وایم چې بالکل ډېر تکړه هلک دی زمونږ د کوهاټ د سیمې یو ډېر تکړه ځوان بنګش دی که نه نو بنګش خو هسې تکړه یي که نه که داسې نه ده مینهوالو موږ سره زمونږ چې کوم دویم ملګری دی هغه دی سلطان خان بنګش السلام علیکم وعلیکم السلام سلطان ورور تاسو ته زه د شمشاد په ټلویزیون اف ټي وی دبي څنګه نه د باچا خان هال کې ډېر ډېر هرکلی وایم څنګه یې خی بالکل جی تاسو صحت دې ښه دی بالکل شکر دی ولې یار ما خو اورېدلی وو چې ته داسې ډېر اوازونه وباسې او نن خو دې اواز نه خېږي ولې څه چل دی جی دې نه مخکې چېرته سکرین باندې راغلی نه جی دې نه مخکې خو دا زما پهلا پروګرام دی د شمشاد ټي وی ستاسو ډېره ډېره مهرباني ډېره ډېره مننه دی چې ستاسو ماته دا موکار که نه او زه دې نه پس د خپلو مینهوالو ته زما طرف نه السلام علیکم وعلیکم السلام او دا اف ټي وی چې کوم پروډکشن دی دا خو تاسو ته پته ده چې دې زموږ ټولو داسې تکړه تکړه چې څونه هنرمند دي ټولو ته موقع ورکوي چې را دې شي په سکرین باندې او چا کې چې ټیلنټ وي هغه دې خپل ځان وښایي ښه جی خلیل سواتی صاحب تاسو نه به زه زما چې کوم ړومبی سوال دی هغه دا دی سوال نه مخکې به زه خو وایم چې تاسو د خپل ځان په حواله سره څنګه تاسو آغاز وکړو د کم ځای تاسو او د شاعري آغاز ته تاسو څنګه وکړو تعلیم هم کوم ځای نه حاصل کړی دی داسې که په لنډو الفاظونو کې تاسو زموږ مینهوالو ته خپل ځان ته وکړو بالکل خورشید بھائی زما پوره نوم محمد علی خان خلیل دی او خلیل سواتی نوم باندې شاعري کوم خزی د سوات د ګلورینی سیمې سره زموږ تعلق دی تحصیل په ریکوټ هغې سره وړوکی کلی دی ناګوها او د هغې اوسیدونکی یم او تعلیم ما ابتدایي تعلیم د ګورنمنټ های سکول پارړای نه میټریک کړی دی او د هغې نه بعد بیا په جانزیب کالج نه ما ای پی سی کړی ده او بیا مې د ای پی امتحان چې دی نو هم ایز ا پرایویټ کینډیډیټ د پېښور یونیورسټۍ چې بورډ چې کوم دی د هغې نه ورکړی دی دا به تقریبا د 1995 خبره 1995 او جی دا غینه بعد بیا درته کې نه 95 په اخر کې تقریبا بیا زوی امارات ته راغله او بس بیا دا زندگی ده مسافر مسافر ده دا خبره به نور وړاندې بوزو او مون سره چې کم زمونږ د بل ملګری دی سلطان بنگش نو دینه به تاسو کوو چې سلطان رو ترا ته وای چې څنګه تعلیم دی کم زنه حاصل کړي دی او څنګه دی دا اماراتو ته څنګه راغلی او دې فن سره د شوق څنګه پیدا شو زما اته کله وشول چې دې فن ته زه رجوع شوی یم اور دې نه مخکې
چې ما سونه پروګرامونه کړی هغه می ټول په یعنی داسې کلیو کې کړی اور پاکستان کے سیڈیرز بھی نو چال تم نکڑی او دبئی تا تقریبا زما درے کلو شو نو زما یو رور دے نصیر بھائی نمی کی چ اگر تویل ان شاء اللہ زبستا تا دا مقدر کم او زما یو دوستا اگے تب زتا بیام او نو ان شاء اللہ تب دخل سمرتا کم ٹیلنٹ تے یا سمرتا دا ڈریمی دی یو شیبل شی کنا نو داتے دی پل میڈیا بندے دا وخیا ان شاء اللہ چې تا تب کمیابی خو نو دینه مخ کی تا چې کم داسې پروګرامونه کړی دي یا داسې نور څه مجلسونه یا نور څه هغه په کلو کې کړی دي چې تا سټیج دینه دی کړی سټیج دی دوبۍ کې مې یو شو کړی دی چې غنوم راشه تماشا وکا او جی هغه کې زما اجمن کې مې یو شو کړی و او یو مې بابو زیبی کې کړی و امیر بشار جی کی کڑی ہوا اور یو پالین کے کنا حجی اور بس مدا شگان دل تکڑی دا شگان دے کڑی دی او دا وڑن بھی زل پٹی پانی تاس تو مکہ شمشا ٹیلی ویژن جی ایف ٹی وی دبئی سانگے جی دو دیر کا نو یقیناً چی زمون چی ایف ٹی وی پروڈکشن چی سونا دل تنا چی تاسو گورے اکثر بتاستا یو نوی چہرہ یو نوی ٹیلنٹ بتاستا خکارا شیوی ولی چی ہرا پیرا زمون چې کوم مشران دي هغه